آئے ہائے ټول پیغمبران الله د مدینی منورې په جانان خسته کړی دي. الله اکبر. دا خوتی قرآن ته اشاره کوي. شاعر وای وای دا خوتی قرآن چې څه الفاظ لري په هغه پوهېږئ نه کنه. قرآن چې کمی خبرې کی پاگی خو نه پوهېږي. ٹیلینار کب نہیں نہ میسج راغے انگلش تعلیم دین رشتہ پٹی کی نہ پوئے دا مر خبر دا ٹیلی دا ٹیلی دا ٹیلی میسج پر ذریعہ راغے پر میسج نہ پوئے گی. تعلیم دین رشتہ ہوا ہے چھے دا دنیا دا تعلیم دا پارا دا دنیا دا یو ٹوک ٹوک دا پارا ستا تعلیم نہیں دی دا میسج نہ فائدہ نہ شاخص ہے. دا قرآن کریم نہ لوئے میسج بلشتہ دے آواز آنا گئے دا دین لوئے پیغام بلشتہ دے دا دین لوئے پیغام بلنشتہ دے. که دی قرآن تا سر دا سی خبری کل که دا سنگ چی دا سر زدکم او تا تی سلول ٹیکی کڑے وے نو پس مکا بنا نوتے وے پس مکا چی دا تی دم روے لے وے چی تا دا حضور امتی تا بچی آو او در توے لے وے چی تا خپل نبی تاریخ کتل چی زمان دا پارے سکڑی دی ستا پیغمبر زما د پار پزان باندې د وینو رنگ لگولی دی د طائف یار کو کی د الله محبوب زما د پار په وینو لمبی دلی دی ز د طائف په لارو کو را تیر شوی ما ز په میدان بدر راغلی ما زب میدان احد راغلی ما عائشة رضی اللہ تعالی عنها د سرور کونین بی بی دا او زماستا مور بیدا سرور کونین چی پک مورد احد میدان لدی عائشی ابی د خپل رور رضاعی رورنا چې په یو سینه ورسره خوراک کړي په یو سینه چې په شریعت محمدی کې دا رور نکاح بالکل حرام ده چې کم رور او خور په یو سینه باندې خوراک وکړي د دې نکاح کیږي آواز آنغې حرام ده. لیکن عائشہ ابی فرمایي چې ما غیرت تقاضا دا وا چې زه د نبیانو د امام بی بی ما بد خپل رضائی رور نم ستر کو شاہ سے خوشی کل ہوئی دا احد پا رز دا نبیان و امام کور تر آگے او توری تیلاس کو او توری پدا کاش کی خودا او تاجدار حرم بلا بند اتھڑلو ویدو حضور تمخی تو درے دم چھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ نند دین اسلام یا اللہ یا مارکہ دا نبیان و امام بنن میدان سے خوزی کی اید اللہ محبوبہ اجازت را لرا کہ زنن میدان احد تکوزے گا ما پی یا رسول اللہ چھے دین اسلام دا پارا دا ما بچے پکمت تو رہو لگی او اگر زخمی شی زبد بشی پا زخم بانے پٹھائی لگو با زما بچے میدانی جنگ کی تگے شی زبا ولو برور ما او مغا وقتو چی سرور کونین میدان احد تکشو دا زمانم چی رسول اللہ مبارک لار صحابو اس میں کتنی دی پریخی دا قید و جہان دا پوزی لنوال مبارک صحابو اس میں کتنی دی پریخی خدا خورا سا خیر تاسم امانی کنا چی آغا عظیم پیغمبر چی دلا مکان مرمدے پو ورس مانونو دا چاش دیکھ بارش ہوئے دے
او هغه د طائف په لارو کوڅو کې رشلان شو. زید بن حارثه رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ولید چې شاته نه بکاني ډیر شو حضور باغې ته مخ کو دی طرف نه مزوانانو وشتل شروع کو. زه د محمد رسول الله نه چاپېره کېدم خو قید و جهان ټول زمان خوک زخمی زخمی کو. او داسې حالت پکې راغی چې د نبیانو امام جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه کانو د برداشت لپاره د خپل سنگل مبارک په د خپل سر مبارک کې خو دی دا قرآن موطالب پا دغا لارو راغلے دے دا دا احد پا میدان را تیر شوے دے دا دا بدر پا میدان را تیر شوے دے دا پا غزوِ حنین راغلے دے دا دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا وین رنگ راغلے دے نکا قرآن لمینا ورکے لو دا سی محبت والا ورکے لکا سنگا چی جناب محمد رسول اللہ دے قرآن لمینا ورکڑی وا او سمره د قدر په نظر و تکتلیو سمره د مینی په نظر و تکتلیو سروار کانه د مدینه منور جانان فرمای دربار لا ګولې د جبرئیل علی السلام راغه. جبرئیل السلام راغه محبوبا ستا په دې دربار کې او صحابي دې دا غنن د مرګ د ژوند اخیرانه ورځ دنن بمري داستا دا صحابی بنن نن بمری خبر ولا ورکا. جبریل علیہ السلام چې لاړ عقائد جهان هغه صحابی نو غوښتو چې بچیا نستا د ژوند اخره نه ورځ دا الله محبوب سر بچشم دا الله حکم دې ماته منظور دې خو محبوب یو عرض ضرور لرم ورځ اخره نه دا پته نه لګی کې ته پس ساخی جی دو گھنٹے پس ساخی جی محبوب یو داسې عمل را تو خایا شهاغه عمل کې زه مشغول مو زمان روح پادو کی قائدار حرم تو فرمل اغلی صحابه ناسی دا قران درس و تدریس روان دے لاش دا اغه قران په درس کې کین چې روح د نه پروازو کی لاش پاک درس دا قران کې کینا شروع د نه پروازو کی زما پنځ باندې د دغه عمل نه خسته عمل بل نشته.